که د روسیې هیواد ته د تللو موقع درته درکړل شي او هغه هم بالکل مفت، نو تاسو کې به داسې کس نه وي چې هغه به دغه موقع د لاسه ورکړي. نو په همدې وجه داسې معلومات در سره شریکول غواړم چې هغه ستاسو ژوند بدلولی شي. تاسو به اورېدلي چې د روسیې هیواد یو بورس یعنی سکالرشپ اناونس کړی دی چې د دې سکالرشپ نوم دی اوپن ډور سکالرشپ، او دې سکالرشپ ته انټرنیشنل سټوډنټان ثبت نام کولی شي چې په هغې کې زموږ د افغانستان خلک او د پاکستان خلک هم راځي. او د مزې خبره دا ده چې دا سکالرشپ فولي فنډډ دی. فولي فنډډ مطلب دا دی چې تاسو نه به یو روپۍ هم نه اخیستل کېږي. ستاسو چې څومره هم اخراجات دي هغه به ټول د روسیې هیواد کوي، یا دغه سکالرشپ چې چا اناونس کړی دی هغوی به. او په دې ویډیو کې به زه صرف تاسو ته دا نه ښیم چې دې سکالرشپ دپاره ثبت نام څنګه کېږي، زه به تاسو ته دا هم ښیم چې دا سکالرشپ ګټل کېږي څنګه. خو دا به زه تاسو ته په ویډیو اخر کې وایم. دې دپاره تاسو ته ویډیو مکمل کتل ډېره ضروري ده. خو به هر حال د دې سکالرشپ په وجه باندې ته کولی شي چې خپل لیسانس، ماستري یا د ماستري نه چې کوم مخکې مطالعه ده هغه ته په دغه سکالرشپ په وجه باندې روسیې هیواد کې کولی شي. جالبه دا ده چې دا سکالرشپ د نورو سکالرشپونو غوندې نه دی. لکه تا به ورته اسناد جمع کړه، تا ته به بیا یو وخت کې ایمیل راغی چې ته دې سکالرشپ دپاره بریالی شوې یا بریالی نه شولې. دې سکالرشپ کې موږ سره مختلف شانې سټیجونه راځي. لکه که څوک غواړي چې لیسانس دپاره او ماسترۍ دپاره اپلای وکړي او بیا د اپلای نه بعد په روسیې هیواد کې خپلې تعلیمي زده کړې برقرار وساتي، نو هغوی به د دوه سټیجونو نه تېرېږي. هغې نه بعد بیا دوی کولی شي چې خپلې زده کړې په روسیې هیواد کې وکړي. همدغه شانې د ماسترۍ نه چې کوم مخکې تعلیم دی هغوی به 3 سټیجونه پاسوي او هغې نه بعد بیا دوی کولی شي چې په روسیې هیواد کې خپلې زده کړې وکړي. یعنې د لیسانس او ماسترۍ دپاره اولنی سټیج دا دی چې دوی به په دغه سکالرشپ دپاره خپل اکاونټ جوړوي. اکاونټ نه بعد به دوی خپل اسناد جمع کوي او دوی نه به یو انټري ټیسټ اخیستل کېږي چې هغې کې 90 سوالونه ام سی کیو دي، هغه به دوی حل کوي او تقریبا 1 غنټه وخت دوی سره وي. خو دا سټیج چې کوم دی دا ټولو نه اسان سټیج دی. دې نه 90% خلک 90% محصلین هغه تېرېدلی شي، ځکه دا دومره سخت سټیج نه وي. دوهم سټیج کې یو ټیسټ وي چې هغه 3 غنټې ټیسټ وي. همدغه ټیسټ به فیصله کوي چې ته به روسیې هیواد ته ځې او که نه، ځکه دوهمینی سټیج هغه سټیج وي چې دې کې 90% محصلین ناکامیږي او مخکې نشي تللی. په همدې وجه که تاسې کې څوک غواړي چې د دوهم سټیج نه د بریالي کېدلو خپل چانسې زیات کړي، نو موږ تاسې ته راوړی دی 3 ورځې لایو منټورشپ. په دې لایو منټورشپ کې موږ به تاسو ته ښیو، یعنې ټولو نه اول خو به موږ په دغه 3 ورځو کې تاسو ته دا ښیو چې تاسې به ځان لپاره ثبت نام څنګه کوئ په پروفیشنل طریقې سره. مکمل اصول به موږ تاسو ته ښیو، لایو به موږ تاسو ته ښیو چې تاسې به ثبت نام څنګه کوئ. دوهم به موږ تاسو ته دا ښیو که چېرته تاسې په اول سټیج کې بریالي شئ او تاسې ځان لپاره یو انتخاب کړی، نو تاسې باندې چې کوم دوهم سټیج را روان دی دغه سټیج به تاسو نه څنګه اخیستل کېږي، په کومې طریقې باندې به اخیستل کېږي، او تاسې چې ځان لپاره کوم انتخاب کړی دی د دې دپاره به تاسې پراپر تیاری به ورته څنګه کوئ. تاسو ته به چې دا کوم فیلډ مو سلیکټ کړی دی تاسو ته به کوم قسم سوالونه راځي، هغې دپاره به تاسې کوم شی مطالعه کوئ، د کوم ځای نه به مطالعه کوئ، دا مکمل طریقه کار به هم موږ تاسو ته ښیو. ځکه تاسو سره اوس هم تقریبا 2.5 میاشتې وخت شته دی، نو په دغه وخت کې به موږ تاسو ته سمارټلی طریقې سره ښیو چې کوم شی به تاسو سره ځي، هغې به تاسې مطالعه څنګه کوئ. دا مکمل معلومات به هم موږ تاسو سره شیر کوو. ټولو نه مهم خبره دا هم ده چې په دوهم سټیج دا یو داسې سټیج وي چې دې کې 3 غنټې ټیسټ وي او د دې 75% چې کم ټیسټ وي هغه ریټن ټیسټ، یعنې تاسو ته به سوال درکول کېږي، هغه به تاسې خپله حل کوئ، هغه به بیا تاسې ورته ښیي. او 15% چې کومه حصه ده هغه به تاسې نه اورل اخیستل کېږي، یعنې د یو څو سوالونو پوښتنه به تاسې نه کېږي. او که د چا په ذهن کې دا وي چې دوهم سټیج خو به موږ بایپاس طریقې سره یا د نقل په ذریعې باندې پاس کړو، نو دا سوچ تاسې خپل ذهن نه وباسئ او دا امپوسیبل خبره ده، ځکه په دې کې دومره ایډوانس سافټویر استعمالیږي چې هغې به هم موږ تاسو ته طریقه کار ښیو چې تاسې به دغه ایډوانس سافټویر په کومې طریقې باندې کار کوي او تاسې به څنګه ټریک کوي، دا به هم موږ تاسو ته ښیو. نو د نقل هر څه دا بالکل د ذهن نه وباسئ. نو که څوک غواړي چې په دغې کې موږ سره حصه واخلي، په سکرین باندې تاسو ته نمبر ښکاري، موږ به تاسو ته ډیمو کلاس هم درکوو. په ډیمو کلاس کې به موږ تاسو ته مکمل طریقه کار هم ښیو. بیا تاسې خپله فیصله کولی شئ چې موږ سره تاسې دغه 3 ورځو کې لایو منټورشپ کې حصه اخیستلی شئ که نه. دا کومې نمبر یې تاسو ته ښکاري په دې باندې موږ سره 0 تر 0 رابطه وکړئ. موږ به تاسو ته د ډیمو کلاس ورځ ښیو، هغلته به تاسې ټول راځئ. ډیمو کلاس بالکل مفت دی، هېڅ قسم فیس یې نشته دی. په ډیمو کلاس کې به موږ تاسو ته مکمل معلومات درکوو، هر څه به تاسو ته ښیو. بیا هغې نه بعد فیصله ستاسو په لاس کې ده چې تاسې موږ سره په دغه 3 ورځو منټورشپ کې تاسو حصه اخلئ او که نه.